بسم الله الرحمن الرحیم. سلامونه ملګرو. په دې ویډیو کې موږ په ډو وایل لوپ باندې خبره کوو چې ډو وایل لوپ څه ته ویلی شي. ډو وایل لوپ موږ په کوم ځای کې استفاده کوو، څه وخت موږ ډو وایل لوپ استفاده کوو، د ډو وایل لوپ ساینټیکس څنګه دی، او په ډو وایل لوپ کې یو اگزامپل باندې کار کوو. نو اول راځم ډو وایل لوپ ته چې ډو وایل لوپ څه ته ویلی شي. The Java do while loop is used to iterate a part of the program several times. If the number of iteration is not fixed and you must have to execute the loop at least once, it is recommended to use do while loop. مونږ ویلي لوپ په درې ډوله دی، یو فار لوپ دی، یو while لوپ دی او یو do while لوپ دی چې د اخري ټایپ دی زموږ سره د لوپ. نو ډو وایل لوپ څه ته وایي؟ ډو وایل لوپ د یو پروګرام یو برخه بار بار تکرار دپاره یوز کیږي، بار بار تکرار کولو ته ډو وایل لوپ وایي. یا موږ داسې هم ویلی شو ډو وایل لوپ د یو پروګرام یا د یو سټیټمنټ تکرار دپاره استفاده کیږي که چیرې دغه تکرار شوی نمبر فکس نه وي. مونږ دا خبره په وایل لوپ کې هم وکړه. مونږ وایل لوپ کې ویلي وایل لوپ مونږ هغه وخت استفاده کوو کله چې تکرار شوی نمبر فکس نه وي. دا خبره مونږ په ډو وایل لوپ کې هم کوو، که چیرې تکرار شوی نمبر فکس نه وي مونږ ډو وایل لوپ استفاده کوو. بله خبره دا چې که چیرته زمونږ پروګرام کې څه مسټیک وي نو بیا هم یعنی که مونږ غلط کنډیشن هم مونږ ورته کیږدو نو زمونږ هغه لوپ چې دی کم از کم یو ځل زمونږ لوپ اکزیکیوټ کیږي. هغه څنګه؟ نو زه په دې باندې تاسو ته پریکټیکلی کار کوم. سانټیکس داسې دی چې اول ډو لیکلی کیږي او تاسو به ډو لیکئ، دلته کې بیا کوډ او په اخر کې تاسو وایل او کنډیشن او سیمیکولن. نو زه راځم ایکسکلیف آی ډي ای ته، په دې باندې زه تاسو ته پریکټیکلی کار کوم. ایکسکلیف نه نیټ بینز آی ډي ته. نو زه ورته وایم آینټي نم، زه غواړم د افغانستان نوم لس ځلې پرنټ کړم. ملګرو لکه څرنګه چې له نوم نه واضح ده، کله چې زه وایم ډو وایل لوپ نو ساینټیکس به هم له ډو نه شروع کیږي. کله چې زه وایم وایل لوپ نو ساینټیکس به هم له وایل نه شروع کیږي. کله چې زه وایم فار لوپ نو معلومه خبره ده چې زه وایم فار لوپ نو ساینټیکس به هم له فار نه شروع کیږي. نو دلته زه ورته ما ورته ویلې چې آینټي نمبر چې د 1 دی، دې ځای کې زه ورته وایم چې مثلا افغانستان نوم ماته څه که لس پرې پرنټ که. دې ځای کې زه ورته کنډیشن ږدم، ورته وایم دا نمبر چې دی دا لیس دی له 10 څخه. نو اوس به د افغانستان دا نوم ماته د لس پرې پرنټ کوي. نو ملګرو تاسو ویډیو چې دی سټاپ کوئ او ووایئ که چیرې زه پروګرام رن کړم نو څه به وشي. نو پروګرام چې دی زه وایم پروګرام لای تناهي ته روان دی. دا د پروګرام رن کیږي په رن شي. دا وګورئ ملګرو پروګرام چې دی دا لای تناهي ته دا دی روان دی. نو دا به تر کومه پورې داسې لای تناهي ته روان وي؟ تر هغې پورې دا لای تناهي ته روان دی تر څو پورې چې زموږ د کمپیوټر میموري چې ده دا فول شوي نه وي، ډکه شوي نه وي. نو ملګرو تاسو ویډیو سټاپ کوئ او وایئ چې ولې زموږ پروګرام چې دی هغه لای تناهي ته روان دی. دا خبره موږ په فار لوپ کې هم وکړه، په وایل لوپ کې هم موږ وکړه او په ډو وایل لوپ کې درته بیا دا دی زه تکراروم. ځکه ملګرو چې موږ ورته نه دی ویلي چې د نمبر سره ته یو یو څه کوه جمع کوه. نو پلس پلس ورته موږ نه دی ویلي. اوس مې ورته ویلی چې د نمبر سره ته یو یو جمع کوه او د افغانستان نوم مثلا یو پرې چې تا ماته پرنټ کړه بیا لاړ شه یو ورسره جمع کړه بیا پرنټ کړه. کله دې کنډیشن ګوري چې کله دې کنډیشن سره سمون وخوړه بیا ماته څه کړه سټاپ شه. ګورئ که زه اوس پروګرام رن کوم نو ماته 9 پیرې د افغانستان نوم پرنټ کوي. زه څنګه پوهېږم چې دا ماته 9 پیرې پرنټ شوی؟ ګورئ که زه وشمارم 1 2 3 4 5 6 7 8 9 هغه څنګه زه څنګه پوه شم چې دا 9 پیرې دی؟ زه له دې کنډیشن نه پوه شم. کنډیشن کې ما ورته ویلي دي چې نمبر چې د نمبر څه دی 1 دی، یعنی 1 چې دی دا لیس دی له 10 څخه، یعنی یو نه واخله تر 10 پورې 9 انسي راځي ځکه 10 پکې شامل نه دی. ما ورته مساوي نه دی ویلی. ګورئ څنګه کولی شو مثلا زه پروګرام رن کړم. ګورئ دا پروګرام وګورئ 9 پورې دی، خوا کې زه غواړم چې 1 2 3 هم راشي. دا مې تاسو ته په وایل لوپ کې په فار لوپ کې هم په دې باندې کار کړی دی. نو زه دلته ورته وایم نم پلس ګورئ زه اوس پروګرام رن کوم. دا ګورئ
یو نه تر 9 پورې ماته د افغانستان نوم پرنټ شو. ګوره 1 2 3 هم ورسره 9 پورې راغله. ما تاسو ته ویلې چې 9 پورې پرنټ دی. دا ګوره 9 پورې ماته راکړه. خو دلته کې ما 10 هم لیکلی، 10 یې راخیستی نه دی. دا ولې؟ دا ځکه چې دلته کې ما ورته مساوي نه دی ویلي، یعنې 10 مې پکې شامل کړي نه دي. اوس پکې 10 شامل شو. که زه اوس پروګرام رن کړم، دا ګورئ ماته یې یو نه تر 10 پورې د افغانستان نوم پرنټ کړ. نو ملګرو تاسو اوس په دې پوه شوي یاستئ چې ډو وایل لوپ څه ته وایي. نو ډو وایل لوپ چې دی، ډو وایل لوپ د یو پروګرام یو برخه څو ځلې تکرار دپاره یوز کیږي. ډو وایل لوپ د یو پروګرام یا د یو سټیټمنټ بار بار تکرار کولو دپاره یوز کیږي. کله موږ ډو وایل لوپ یوز کوو، هغه وخت موږ ډو وایل لوپ یوز کوو کله چې تکرار شوی نمبر فکس نه وي. او بله خبره موږ وکړه که چېرته موږ کنډیشن ورته غلط کیدو، یعنې که چیرې غلط کنډیشن وسیږي، نو بیا هم زموږ پروګرام حد اقل یو ځل څه کیږي، رن کیږي. ګورئ زه راځم دلته کې زه ورته کنډیشن غلط ږدمه. دلته کې ما ورته کېښودل سل. ګورئ نمبر دلته کې نمبر چې دی له سلو نه شروع شوی دی، یعنې د دې نمبر قیمت څو دی؟ سل دی که نه. نو زه راځم د دې نمبر په چې دلته لیکم سل. نو ملګرو تاسو د پروګرام ته وګورئ، آیا سل لږ دي له لسو نه؟ سل ډیر دي که نه؟ خو دلته کې ما ورته داسې ویلی دي چې لس ډیر دي، له چا نه ډیر دي؟ له سلو نه ډیر دي. نو ما ورته کنډیشن غلط کنډیشن مې ورته ایښی. خو بیا هم که زه پروګرام رن کړم نو تاسو ویډیو سټاپ کوئ چې ما ته به څو پرې د افغانستان نوم پرنټ کیږي. د افغانستان نوم به ما ته سل پرې پرنټ کیږي، که 10 پرې پرنټ کیږي، او که 9 پرې پرنټ کیږي. نو تاسو ویډیو سټاپ کوئ او وایي. نو زه پروګرام رن کوم، نو ملګرو موږ ته نه د افغانستان نوم نه 10 پرې پرنټ کیږي، نه 10 پرې پرنټ کیږي، بلکې یو ځل پرنټ کیږي. یو پیر موږ ته د افغانستان نوم ښایي. دا ګورئ یو پیر ماته د افغانستان نوم پرنټ شو. که دا کار زه چېرته په وایل لوپ یا په ډو وایل لوپ کې وکړم، موږ ته هېڅ نه پرنټ کیږي، یو پیر هم موږ ته نه شو کیږي. نو دا د ډو وایل لوپ کار دی. که چیرې کنډیشن هم غلط کنډیشن وسیږي، کنډیشن غلط وي، نو بیا هم دی څه کوي، کم از کم یو ځل موږ ته هغه لوپ هغه څه کوي، ایګزیکیوټ کوي، رن کوي په سکرین باندې، موږ ته یو ځل ښایي راته. نو ملګرو هغه کارونه چې موږ په وایل لوپ کې، په فار لوپ کې وکړل، نو هغه تاسو په ډو وایل لوپ کې هم وکړئ. تر هغې پورې زه تاسو ته چې په بله ویډیو باندې کار کوم، هغه کارونه چې موږ په وایل لوپ او په ډو وایل لوپ کې کړي دي غواړم وایل لوپ کې او په فار لوپ کې، هغه کارونه غواړم چې په ډو وایل لوپ کې هم زه تاسو ته وکړم. خو مخکې له دې چې زه پرې تاسو ته کار وکړم، نو تاسو پرې پریکټس وکړئ. تاسو زما نه مخکې تاسو په هغې باندې کار وکړئ. نو که چیرې مو نشو کړی، نو زه تاسو ته په هغې باندې کار کوم. مثلا یو نه تر 10 پورې، یو نه تر 100 پورې عددونه تاسو پرنټ کړل. څنګه کولی شئ له 100 نه تر 1 پورې پرنټ شي؟ مثلا یو نه تر 100 پورې خو اسانه دی. مثلا دلته زه ورته وایم 1، دلته وایم نمبر. ګورئ دا ماته یو نه تر 9 پورې عددونه پرنټ شول. که تاسو غواړئ 100 پکې راشي، نو دلته کې تاسو مساوي هم ورته ولیکئ، نو تاسو ته 100 پورې پرنټ شو. اوس یو بل کار تاسو وکئ چې پروګرام دې له 100 نه شروع شي، په یو باندې دې ختم شي، بیا دې له 100 نه دې شروع شي، په یو دې ختم شي، تا عددونه دې راکړي. پروګرام دې له 1 نه شروع شي، په 100 باندې دې ختم شي، تا عددونه دې راکړي. پروګرام د 100 نه دې شروع شي، په یو باندې دې ختم شي، ماته د جفت عددونه راکړي، ماته د تا عددونه راکړي. هم د 1 نه تر 100 پورې جفت طاق پیدا کوي، هم د 100 نه تر 1 پورې جفت طاق عددونه پیدا کوي. نو دا ستاسو هوم ورک.